بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، د ګمبيري په دښته کې یو، د لغمان طرف ته چې کومه د ګمبيري دښته ده، دلته زموږ او ستاسې یو ورور سرمایه‌ګذاري کړې ده. هغه ځمکه یې په اجاره نیولې ده د دولت نه، او په دې کې د ستروسو باغونه جوړ کړي. نو د اوبو د مشکلاتو سره مخ وو، او اوس یې تصمیم ونیولو چې یو څه اندازه ځمکه په ډریپ سیستم یا د قطره‌ایي سیستم باندې اوبه کړي. نو موږ فعلا دپاره د 15 جریبه ستروسو باغ ته د ډریپ سیستم نصب کړو، چې دغه 15 جریبه ځمکه د یو کوی نه اوبه کېږي. د یو کوی اوبه دي او 15 جریبه د ستروسو باغ ته نه اوبه کېږي. نو ښکته تاسو ګورئ، دغه هلکان اوس هم لګیا دي. دغه یو زون تکمیل شوی دی او دغه بل زون کې یو څه کار پاتې دی. دوی لګیا دي په دویم زون کې د پایپونو ځغلولو او د ډریپرو لګولو کار کوي. نو هلکان هلته مصروفه دي. زه راغلم چې دغه هیډینټ تاسو ته تشریح کړم. دلته تاسو وګورئ، دا د ډریپ سیستم هیډینټ یا هغه مرکزي یونټ ده. نو په دې کې چې کوم وسایل لګېدلي دي دا تاسو ته تشریح کوم. ګورئ، اوبه راځي د کوی نه، لکه دغه پایپ چې دی دا د کوی نه چې اوبه راځي، نو دا مستقیما په دغه پایپ کې راځي. بیا دا اوبه مستقیما په دې پایپ کې تیریږي، دغسې لکه په دغه ساحه باندې لکه اوبه داسې راځي او ځي فلټر ته، او د فلټر نه چې دی خپله مین پایپ ته داخلیږي. لکه اوبه په فلټر کې پاکیږي، فلټر کیږي، بیا مین پایپ ته ځي. بیا دا مین پایپ لاندې ښکته شوی، لاندې که چېرې تاسو وګورئ دا مین پایپ تللی دی. بیا دا ټول باغ چې دی موږ په 2 برخو ویشل، لکه په 2 زونونو باندې تقسیم کړی. دلته یې زون بندي ده چې دغه 18 نیم جریبه باغ یو ځل اوبه کېږي، او دغه 18 نیم جریبه باغ چې دی بیا اوبه کېږي، یعنې 2 زونونو باندې ټول باغ تقسیم کړی دی. خو دلته راځو، دا نور دغه هم در تشریح کوم تاسو ته. دلته وګورئ، یو دانه هواکش لګېدلی چې ته ایر ریلیز والوي، ورپسې پریشر ګیج لګېدلی دی چې موږ ته په سیستم کې فشار ښیي. او دغه ساختمان چې ګورئ دا د وینچوري سیستم دی یا فرټیلایزر انجیکټر، چې سره چې ده په لکه باغ ته د سرې ورکولو سیستم دی. او همدارنګه فلټر دی، خو د فلټر په دې اړخ کې چې دی یو پریشر ګیج دلته هم لګېدلی دی چې موږ ته د فلټر دواړو خواو ته فشار ښیي. نو د دې نه علاوه په دې ځای کې دلته یو د پریشر ریلیف وال لګېدلی دی. دغه وال چې د ډېر یو مهم کار کوي. اصلي هدف مې هم دا و چې دغه پریشر ریلیف وال تاسو ته تشریح کړم. ګورئ، کله چې په سیستم کې د معینې اندازې نه کوم اندازه چې موږ ورکړې ده، مثلا دې سیستم ته موږ اندازه ورکړې 1.5 بار فشار، یعنی کله چې د 1.5 بار فشار نه دلته په سیستم کې فشار زیاتیږي، نو دا وال چې دی په اتومات شکل باندې په خپله خلاصیږي، یعنی په سیستم باندې اضافي فشار نه راځي. یو بل مثال هم درکم، مثلا د کاریګرو نه هیر شول دغه دواړه والونه، هغلته لاندې که تاسو وګورئ هر زون چې دی یو وال لري. فرض کړئ د کاریګرو نه هیر شول، په هیره باندې دواړه والونه بسته دي، خو دوی سمرسیبل چالان کړو یا واټر پمپ یې چالان کړو. نو په دې صورت کې به سیستم ته هېڅ نقص نه رسیږي. دغه پریشر ریلیف وال چې دی په هغې صورت کې په خپله خوشي کېږي او اوبه د دې نه خارجېږي، یعنې کله چې فشار زیات شي. بل دا چې کله فلټر بندېږي، مثلا دغه فلټر خیرن شو، د چټل شو او په وخت سره پاک نه شو، نو داسې کېږي چې دا فلټر کله خیرن شي او بند شي، نو په فلټر کې چې دی اوبه چې دی مین پایپ طرف ته کمې تېرېږي، لکه ډېرې اوبه دلته ایسارېږي ځکه فلټر خیرن شوی. نو کله چې فلټر خیرن شي دې خوا ته فشار لوړېږي، لکه فشار زیاتېږي. که چېرې موږ دغه پریشر ریلیف وال په دې سیستم کې ونه لرو، نو په دې صورت کې زموږ سیستم ته نقصان رسیږي. یا به کوم ځای کې کوم فټینګ خطا کېږي، یا به پایپ کېږي، یا به لاندې سمرسیبل کوی کې خطا کېږي او ورغورځېږي به. نو په هغې خاطر باندې لکه پریشر ریلیف وال چې دی ډېر مهم دی، او دا چې د هایدرولیک په ذریعه کنټرولېږي. هېڅ نه برق غواړي، هېڅ هم نه غواړي، بس د دغې ځای نه عیارېږي، د دې پیچ نه چې هر څومره فشار کې دا موږ غواړو عیارولی شو. مثلا دې ته وایو چې ته چې په سیستم کې فشار څومره اندازې ته ورسېږي، بیا ته ځان خوشي کوه او یا د سیستم نه اضافي فشار وباسه.
نو هغه ورته عیارېږي. او بل چې موږ ته په ساحه کې ډېر په درد خوري، ځینې ځایونو کې داسې چې زونونه یو بل سره فرق کوي. مثلا د یو کوهي اوبه چې دي هغه جوړ دي د 15 جریبو دپاره، او موږ سره باغ چې دی 7 جریبه دی. مثلا د کوهي اوبه دومره دي چې په یو ځل باندې 15 جریبه ښه اوبه کوي، خو زموږ باغ چې دی 7 جریبه دی. نو موږ 15 جریبه چې دی یو زون جوړو، او دا 2 جریبه چې دی دا بل زون جوړو. نو کله چې موږ دغه 15 جریبه طرف ته اوبه خوشې کوو، لکه یو زونی د کوهي اوبه په همدغه اندازه دي چې دغه یو زون ټول اوبه کي، نو په هغې صورت کې هېڅ مشکل نه وي، ځکه ټولې اوبه بوټو ته ځي او فشار هم چې دی مناسب وي. خو چې کله موږ دغه 2 جریبه زون ته اوبه خوشې کوو، نو دلته موږ سره اوبه اضافه کېږي، په دې چې تقریبا د نیم نه زیاتې اوبه اضافه کېږي. نو په هغې صورت کې موږ سره دا پریشر ریلیف وال چې د ډېر زیات کومک کوي. نو موږ دا بیا لګو، پریشر ریلیف وال لګېدلی په سیستم کې، او هغه اضافي اوبه چې ده بیا بېرته کوهي ته ورغورځوو. مثلا موږ که دواړه زونونه اوبه کوو، نو زموږ په سیستم کې به هېڅ فرق نه وي. او وخت ناوخت به دغه ټول وسایل به تاسو سره په نورو ویډیوګانو کې هم شریکوو. ایر ریلیز وال دی چې دا هواکش دی، هوا چې د سیستم نه وباسي، او یا کله چې ضرورت کېږي بېرته سیستم ته هوا ورکوي. او دا چې دی پریشر ګیج دی چې موږ ته فشار راښیي. او دغه چې ده په خپله وینچوري دغه ساحه چې ده دا وینچوري ده، خو دغه رقم د کمربند په شکل باندې جوړیږي. په دې اړه بیا زموږ نورې ویډیوګانې دي، هغه هم کتلی شئ چې وینچوري څنګه کار کوي، څنګه فعالیت کوي، نو هغه هم تاسو لیدلی شئ. او لاندې ښکته چې تاسو ګورئ دا دغه ټول باغ دی. دا باغ چې دی لکه کومې حصې ته چې اوس موږ انسټالیشن وکړو دا 15 جریبه ده، خو په دې ساحه کې دغه ورور چې کار کړی دی، نو دی چې دی په 1.5 جریبه ځمکه کې باغداري کړې ده.